الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قد خلت بتاقي سر تيرشويد من قبلكم مخيستا سنن دير واقعات أو دير تاريخي فسيروا بستاس وقرزي في الأرض فزمككي فانظروا بس أغوري كيف كان عاقبة المكذبين تسنغ أنجام شو داغي دروج جنونكو. هذا بيان للناس دا بيان دي دخلك دفانا وهدى أو هداية وموعظة أو نصيحة للمتقين دا متقين دفانا. ولا تهنوا أو تاسو سستي مكوي ضعف أو كمزوري مخكاركوي. ولا تحزنوا أو تاسو مغم جنكي غي أي مسلمانانو وأنتم الأعلون أو تاسو بغالبي إن كنتم مؤمنين كشري تاسو مؤمناني. إن يمسسكم قرح كشري در ورسد تاسو تاس زخم تكليف فقد مس القوم فتاقي سر رسد لداغ قومتا قرح زخم مثله مثله داغي بدوشن داغي بشانتي. وتلك الأيام وداور زشدي نداولها منغا ألورا ألو بدلورا بدلو منغا هغ بين الناس فمن ذا خلقك. وليعلم الله الذين ودد ذا فرج ظاهر كي الله فاق كسان آمنوا تيمان رول دي ويتخذ منكم شهداء أو جور كستاسون شهدان. والله لا يحب الظالمين أو الله نخو خي ظالمان لرا. وليمحص الله الذين آمنوا او د دې لپاره چې خفا کړي د خیرونه هغه کسان چې مؤمنان دي. ويمحق الكافرين او ختم کړي کافران. ام حسبتم آیا ستاسو خیال دی تاسو ګمان کوئ ان تدخلوا الجنة چې تاسو به داخل شئ جنت ته. ولما يعلم الله الذين او حال دا دی چې لا نه دي ظاهر کړي الله پاک هغه کسان جاهدوا منكم چې جهاد کوي ستاسو نه. ويعلم الصابرين او نيد اخكار كري صبر كونكي. ولقد كنتم تمنون الموت او بتاخي سر وجي تاسو تمناك ورد مرد من قبل مخي ان تلقوه تتاسو ويني حغي لرا. فقد رأيتموه بتاخي سر تاسو ولدو وسهغا وانتم تنظرون او حال داري تاسو ورتكتل. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. حمقيت كي الله جل شانه دا توبي دا استغفار ذكر وكو موزدل كي الله جل شانه مؤمنان تتسلي ورك كي کله په احد کې جنگ احد کې مسلمانانو ته تکلیف ورسېدو او تقریبا اویا صحابه کرام دې نه هغه پکې شهیدان او نبی علیه الصلاة والسلام غاښونه مبارک پکې شهیدان مخ مبارک دې نه هغه زخمي شو. دغه شانتې څومره صحابه دې نه هغه پکې زخمیان نو دير بغم او بتكليف صحابة نو الله جل شأنه ورتفرمي تاسو خبكي جيمو. قد خلت من قبلكم سنن داس تاسو نمخكي دير واقعات داس جدين وغطير شوي دا الله جل شأنه يو قانون او دستور دي او مخكيني كم پیغمبران چيو دا غوبا اتباعو بانده دا غوبا غي تابدارانو بانده هم داس تكليف راغلو ولیکن بیاب آخر انجام داغی بهترو او د کافرانو لپاره جیدین واغا عذاب او همیشه جیدین واغا د رسوای او د ذلت زو دیوجنا الله جل شانه او ته فرمای فسیروا فی الارض فانظروا استاسو بزمګه کی وګرځي وګوري چې سرنګی کار کړه دی الله داغی درو غنون کوس کوم خلکو چې به دروجن غنل نو وګوري دا غسر الله جل شانه څنګه سزا ولا الله ور کړی دی څنګه جیدین واغا الله جل شانه په دنیا او آخرت کې شرمنده او رسوا کړ او په آخر کې الله فتح جدین هغه مؤمنانو ته او پیغمبر ته جدین هغه ورکړې د خپل شانتي الله جل شانه تاسو ته به هم الله جل شانه فتح درکړي او وقت شکست جدین هغه الله جل شانه په دې کې جدین خپل حکمت او د دې وجه نه جدین هغه تاسو ته دغه
تكليف او وقتي ورتدين وغدر ورسيده باقي ده اللهجه اللي شانو ده طرفنا جدين وغم مقرر خبري هو اللهجه اللي شانو لما زيد تسلي وركي هذا بيان للناس يعني ده قران فديك اللهجه اللي شانو كار خبري واضحه كدي او خاخ كار كدي دي دخل كو ده بار واضحه بيان دي دخل كو ده بار حرام حرام او حلال او جائز ناجائز طول خبر الله في القرآن كي تدين وغزي كركلي دي او مخ كتاب صداهم فرمائي لهو كي ان تصبروا وتتقوا كتل تاسو صبر او فرزداري كولا نفتح بستاسي ولكن استاسو نصبر ونشو او تاسو ده نبي عليه الصلاة والسلام ده يو حكم كي ده اغير ده نفور قول بوجه بعدي الله جل شانو اغفتح جدين بوقتشي كتسرا بدلك لك الله جل شانو تفرمائي وهدى او ده قرآن هداية وموعظة أو دا نصيحة للمتقين دا متقيان دا بارا نو بيان دا طول خلق دا بارا دا أو هداية أو نصيحة صرف دا متقيان دا بارا دا ولذلك يغوت فايدة أخلي نور خلق جدين واغا دي تغوري نو أو دا غينا فايدة أخلي دا ديو جنا ديو جدين واغا دا قرآن دا غي دا بارا هداية أو نصيحة دا نده البتة بيان أو وضاحت دا طول خلق دا بارا دا لكن فائدة متقيان وشيء إذا ديوجنا الله جل شأنه خاص تورد متقيان ذكروه ما حكي الله مسلمان وتتسلي وركي ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إيه لا تهنوا تاسو كم زوري ما خاي ده وجد هاغنا چه كم ساسو سروشو يعني كم تقليد ده تدر ورسلون ده غير ده وجد نزان ما كم زوري كو ده غشانتي ولا تحزنوا غم جنكي كي هم تاسو مو چ بس دا خو تاسو ته تکلیف در ورسېږي او تاسو اوس په غم او تکلیف کې مبتلا شئ نه نه بلکې وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين تاسو به غالب یې زورور به که چېرې تاسو ایمان لرو یعنی آخرت عاقبت او مدد دا به ستاسو دپاره ای مؤمنانو او الله جل شانو به ستاسو مدد کوي تاسو به الله یوازې نه پرېږدي خو کله چې تاسو دا دوه صفات هغه په تاسو کې موجود وي ان تصبروا وتتقوا چې دا دوه صفات وي نو تاسو به همیشه غالب یی او دا دوه خبرې به په تاسو کې نه وي چې تاسو به چې دی نو هغه غمجن کېږئ یا به چې دی نو هغه سستي کوئ داسې به نه کوئ د دې وجې نه نبی علیه الصلات وسلام ته الله جل شانو فرمایي ان یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثلو که چېرې تاسو ته د دې مشرکانو نه تکلیف در ورسېدو نو هغه ورته هم یاد کړه که نه چې تاسو هم دیو ته تکلیف رسولی و په جنګي بدل کې ستاسو اویا صحابه چې دی نو هغه شهیدان شو نو تاسو دا غینه اویا سرداران چې دی نو هغه مرداران کړي وو او وجلي وو او اویا کسان چې دی نو هغه ورته تاسو قید کړي وو نو هغې ته وګورئ هغې کې د الله مدد ستاسو سره شامل وو او دا ورځې الله جل شانو فرمایي تلک الایام نداولها بین الناس دا ورځې موږ په منځ د خلکو کې اړه ور اړو کله چې دی نو ستاسو ته الله جل شانو فتح درکړه او اوس چې دی نو وختي طور باندې هغې ته فتحه میلاو شوه لیکن همیشه دپاره به شکست هغه به هغې خلکو ته میلاویږي چې هغه دا الله و دا رسول مخالفت تراوتي وقتی تور کا عارضی تور باندی الله جل شانه دا جنگ نقشه بدلکی پا دی که دا الله حکمتو نئی الله جل شانه حکیم ذاته پا هر سیز که دا الله جل شانه حکمتی او دا دی وجینا پا دی باندی خپل زن مخبه کوئی تاسو هم اغیط جدین و اغیط تکلیف او دقا زخمونا او دقا مرگ دا اغیط هم رسیدره او تاسو هم در ورسېدو او دا ورځې الله جل شانو فرمایي چې مونږ اړو راړو په خلکو کې دا ولې ليعلم الله الذين امنوا ويتخذ منكم شهداء د دې وجې نه چې الله جل شانه وګوري الله ته خو معلوم دي چې خلکو ته یې وخت چې کم کسان په تاسو کې چې دی نو هغه مؤمنان دي صبر کوي په دغه تکلیف باندې او صبر کوي په دغه زخم باندې ويتخذ منكم شهداء والله جل شانه بتاسو کې شهیدان جوړ کی یعنی بعضی بستاسو نه چې دی نو هغه شهدا شي د الله په لار کې به چې دی نو هغه به قتل شي شهدا او لوی منصب او لوی فضیلت چې دی نو هغه به ورته حاصل شي نو الله جل شانه د دې دپاره دا ورځې اړی را اړی والله لا يحب الظالمين او الله د ظالمانو سره محبت نه کوي د ظالمان خلک د الله دی نو هغه نه دی خوښ بلکې ظلم چې کم خلک کوي نو دینه با الله جل شانه د دې پوره پوره بدله چې دین هغه به ورکي او دې ته به هیڅ کمی چې دین هغه نه کول کېږي دې ته به بیا پته ولګي چې د دې ظلم څه انجام دی
لهذا تاسو زان مخب قوي. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين او دا حالات الله جل شانه راولي لدينا فارتي دا مؤمنان خصف ايوشي دا خيرنا قناهن نفاك ويمحق الكافرين او كفر تدين الله ختم يعني مؤمنان دا قناهن نفاك اگر چې کدې ډېر فار غناونه وي او کني نو د دې درجات دې نه هغه اوچت په دغه تکلیف رسیدو سره او کافران د الله جل شانو ختمي ولی زکه چې دا کافران کله غالب شي نو دې بغاوت شروع کی سرکشي شروع کی تکبر شروع کی پس دغه جو سبب د دې د هلاکت او د دې چې دین هغه د فنا کېدو چې دین هغه جوړ شي الله جل شانو به دې ختم مزید مؤمنان ته الله تسلی ورکړي چې تاسو زخه الله چې جنت ته به تاسو دې سپه خوشالۍ باندې او داسې چې دین هغه په راحت او په چین او په سکون کې داخل شي داسې نه ده ام حسبتم ان تدخلوا الجنه تاسو خیال لای چې تاسو به جنت ته دغه شان دي داخل شي ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين او حالان کې اوس پورې به تاسو کې الله هغه کسان نه دي ازمېلې چې کم جهاد کوي او نه هغه کسان چې کم ثابت قدمي او صبر کوي نو لهذا الله جل شانه د طرفه دې نو هغه دا امتحان دی جنت ته داخلېدل دا دې نو هغه په اسانۍ نه دي تر څو پورې چې تاسو ازمېلې شوي نه او الله جل شانه اختار کی او جهاد کو ان کی دا الله بلا رکھے او صبر کو ان کے دشمن پا آگے مقابلہ کی دا غشان تھے سورہ بقرہ کی اللہ جل شانہ فرمائے لی ام حسبتم ان تدخلوا الجنت ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا آغا تکلیف او آغا تغفت اس نے دیر عرصے دیرے دا غشان تھے اللہ جل شانہ سورہ نمل کی غالبت پاگی کی جدہ نواغا فرمائی چھے شلم سے پارکی چھے احسب الناس ان یترکو اسور عنکبوت کی احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون لدے خلق دا خیال لے چھے دیبا جدہ نواغا صرف پا ایمان باندے جدہ نواغا دیبا چھے دی باندے با تکلیف نرازی امتحان برازی خامقا دا اللہ دا طرف نرازی الا با جنت تا داخلے گی او الله جل شانه مؤمنان توي دا ولقد كنتم تمنى الموت دا خد تاسو ویتی من جنگ لیز تاسو کی دین واغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام مشورو غوتلا او تاسو ولدا مشورو غتی بهر ته وتل بکار دی د مدینه منورینا او حد میدان ته تل بکار دی نو دا خد تاسو د مرګ تمنا کول من قبل ان تلقوا مخکی لنین جتا تاسو لیدل نو واغیدل دی وجنا تاسو چې دین واغه مخکی د دشمن سره د ملاقات تمنا کولا او تاسو غوتلا نو لهذا واستاس دجدين وغا دشمن ميلاو شو فقد رأيتموه تاسو ولدو آغي لرو أنتم تنظرون أو حال داري شي تاسو ورتكتل تاسو چي كما مطالبك ولا كم چي وقتل نو پس آغا تاسو تحاصل شو پس تاسو وسقتال وكي أو صبر كوي أو نبي صلى الله عليه وسلم داون فرمائي چي لا تتمنوا لقاء العدو تاسو دا دشمن سر دا ملاقات أو دا مقابلة تمناو أرزو مكوي وصلوا العافية وصلوا الله العافية أو تاسو دا الله نعافية واري خو فإذا لقيتموهم فلچ تاسو دا غو سره ملاقات کوئ په جنگ کې میلاو شئ نو فصبروا بیا صبر کوئ واعلموا پوه شئ ان الجنة تحت ظلال السيوف چې یقینا جنت دا د تورو د سورو چې دی نو هغه لاندې دی بیا د دغه تورو په دې سورو کې چې دی نو هغه الله جل شانو جنت پټ کړی دی او بیا چې دی نو هغه په بهادرۍ سره او په شجاعت سره جنگ کوه بیا په هغې کې سستي او کمزوري او یره چې دی نو هغه مخ ښکاره کوه الله جل شانو به ستاسو مدد کوي نو جنت ته داسې په آرام سره داخلېدل نشته دی بلکې په دنیا کې به تکلیف برداشت کوي مصیبت حالات به راځي د هغې نه پس به الله جل شانه تا به چې دی نو هغه جنت ته داخل کړي قد خلت من قبلکم په داغې سره تیر شوي دي وړاندې ستاسونه سنن واقعات دی فسیرو فی الارض پس ستاسو وګرځئ په ځمکه کې فانظروا فسوغري كيف كان عاقبة المكذبين كسرنجشو انجام داغي درو غنون كو داغي درو جنو خلقو هذا بيان للناس دا بيان دي دخل كو دفارا وهدا او هداية وموعظة او نصيحة للمتقين دا متقين فرزغران دفارا ولا تهنوا او تاسو سستيما كوي اي مسلمانو كمزوري مخايي ولا تحزنوا او تاسو مغم جنكيجي وانتم الاعلون او تاسو بغالبيين إن كنتم مؤمنين كتري تاسو مؤمنين إن يمسسكم قرح كتري در ورسيدو تاسو تسزخم فقد مس القوم قرح مثله فتاخي سر رسيد لديه قوم تزخم
فمثل الذي بعد وجنگ بدر كي. وتلك الايام وداور زمنا نداولها منغا اڑورا اڑو هغيل ربير الناس فمن دخل كي وليعلم الله الذين امنوا او ددي د پاره چخکار کی الله پاک هغه سنجي ایمان راوړ دي چې وازني الله پاک هغه سنجي ایمان راوړ دي ويتخذ منكم شهداء او وغرزي جوړ کی پتا سو کی شهيدان والله لا يحب الظالمين او الله نخو خي ظالمانو لرا وليمحص الله الذين او ددي د پاره چې خفاق کی د خير او د گناهونو نه الله پاک هغه کسان امنو چې ایمان راوړ دي ويمحق الكافرين او ختم کی کافران ام حسبتم ايتا سو خیال کوئی گمان کوئی تدخل الجنه دا چتا سو داخل شي جنتا ولما يعلم الله الذين او حال دا د چ ندي ښکار کړي الله پاک ندي ظاهر کړي الله پاک هغه کسان ام جهادو چې جهاد او جهاد کوي منكم ساسنا ويعلم الصابرين او ندي ښکار کړي صبر کوونکي واول قد كنتم او په داخل سره وي تاسو تمنون الموت تاسو مرګ وکړو تمنى يك ولد مرسر د مخامخ کېدلو من قبل ان تلقوه مخ دا غير د مخ کې د دین چې تاسو دا غیر سره ملاقات وکړي فقد رايتموه فتاقي سره تاسو ولې دا غیر لره وانتم تنظرون او حال دا چې تاسو ورته کتل